د امیر تهکالی کور ته پولیس ورغلی دي او د هغه ایس ایچ او خلاف اف ای آر لیکلی دی چې امیر سره زیاتې کړی وو او د امیر کورنۍ ته پولیس ویلی دي چې تاسو ته به پوره انصاف درکول کیږي. د دې خبر په باره کې نور معلومات په همدې ویډیو کې وګورئ او زموږ چینل پښتو پوسټ هم سبسکرایب کړئ. دوستانو، امیر تهکال سره چې کوم ظلم شوی دی هغه د چا نه پټ نه دی. د یو کنځل په بدل کې هغه باندې دومره زیاتې وشو چې انسانیت ته د منلو نه دی، ځکه نن سبا خو په سوشل میډیا باندې خلک لویو لویو خلکو ته هم کنځل کوي. هغوی ته خو هیچا هم دغسې سزا ورنه کړه. خو دې کس چې د شرابو په نشه کې پولیسو ته کنځل وکړل، نو غریب یې د کوره گرفتار کو، ونیولو او په تاڼه کې دومره ووهلو چې د هغه نه عزت هم واخیستو. او دغه ویډیوګانې مخې ته د راتلو نه پس د عوامو برداشت ختم شو، احتجاجونه یې شروع کړل او د پولیسو خلاف یې مظاهرې شروع کړې. اخیر د پښتونخوا پولیس ډیپارټمنټ مجبور شو چې د امیر کور ته ورغلل او ورته یې ویلي دي چې د امیر مجرمانو، یعنی هغه پولیس چې امیر سره زیاتې کړې، هغوی ته به سخته سزا ورکول کیږي. او پولیسو د عوامو نه غوښتي چې موږ سره ودرېږي او پولیسو سره خپلې مرستې جاري وساتي. دوستانو، باید د امیر مجرمانو ته د قانون په دایره کې سزا ورکړل شي، څنګه چې د امیر کور ته دغه پولیس ورغلی دي او هغه سره یې د مرستې او د انصاف ورکولو وعده کړې ده. نو دغه وعده باید سر ته ورسیږي، ځکه امیر ته سزا د قانون دایره کې ورنکړل شوه او پولیسو پرې خپل زړه سپکو. نو که پولیسو ته د قانون په دایره کې سزا ورکړل شي، ښه خبره به وي، ځکه چې بیا به هیڅ کوم پولیس دغسې کار نه کوي، بل به خلکو ته دا هم وښودل شي چې قانون د هر چا لپاره یو شان وي. خو که په دغه واقعه کې شریکو پولیسو ته سزا ورنکړل شي، نو سبا ورځ د نورو غریبانانو خطره هم شته چې دغه سي زیاتې ورسره وشي. تاسو په دې اړه باندې څه نظر لرئ؟ مهرباني وکړئ خپل نظر را سره په کمنټ کې خامخا ولیکئ. امید لرم چې دا خبر به ستاسو خوښ شوی وي. ویډیو در سره لایک کړئ او زموږ چینل پښتو پوسټ هم سبسکرایب کړئ. ډیره ډیره مننه.